بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو قدر من لیدونکو تاسو څنګه غړی سلام نن هم بیا خوښیم چې تاسو سره مې دریانانه نړیوال ټلویزیون لوري تاسو په ژوندۍ باندې خبرونه ورانډې کوم د یک شمې پراره یک شمې تاسو ستاسو سره غواړم شم خبرونه کړي کئ کنيسه یو منتخب فلسطین زموږ سره شریکوي منګړه اڑول مسولین سره شریکو نن هم را سره هغه څوک په خبرونه کې مېلمنه تاسو هم په اجتماعي صفو باندې خبرې اوریدل دي او دغه ورځې غږ کې د خلکو د جذونو خبرې کړي دي, دي هر افغان وخته دا خبر خپل د امارات مسولینو مشرتابه توړاندې کی خو دوی د خلکو لژنه خبرې کولې مشرانته منګه هم نن ځان سره په خبرونو کې مېلمکړې دا او د منګه کلصاړی کوټوني ولومې لسی ولس غواړی پختنل تاسو ولري جواب ورته وای پدې رېنټه د ورځې او برکه ویلې زار مکه تومره هم مصرف او بیا هم خبرون تر مونږ سره راځي صدنه مننه کوم نن هم د ملي دفاع وزارت سر مفتش مفتي صاحب لطیف الله حکیمی را سر په خبرون کې دا د ملي دفاع وزارت پاره ستاسو کوم پښتني له مونږ سره شریک کړي کوم استونزې مشارکې غوټول ته ځواب وای السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو مفتي صاحب خره غلاس وخت مو بخیر السلام ورحمت الله برکات مننه درځات مننه اول به دا پوښتنه دی ول څه ټول پوښتنه ته ځواب دی استه بلې راغلي دا پام چې که چېرته نو جواب وای کوم انфия وی هیڅ خبر نه ده ان شاء الله ولاس ډیره پښتنه لری زه غواړم دی ولاس پښتنه لتاسه ولرم نه شخصي خپل دي دا ولاس حق ده ربشتنه چې به ماتره دي ډیره مننه اول به د هوادبل په دې پوه شي سر مفتیج د ملي دفاع وزارت څه داند لري کوم دند په غاړه دي کده غوازیك بسم الله الرحمن الرحیم ډیره شپشتنه ده تاسو ولسم پوه شي سمه فتیشه د ملي دفاع وزارت پچوب کارت کې مستقيله اداره ده البته د وزیر تر تاثير لاندې ده یوازې او دندې او د وزیر وزارت په سری امور کې په مخفي امور کې په اسرا رو کې مشوره ور کول غواکې د وزیر مشاوري ارشد بلل کې او قطعات کې او په جوزتامونه کې د اردو ميا ریکول او د اردو له دول هيسته تناوله کیفیت دفاع کول اول اوله پختنه بو دا تاس دی اردو نه دفاع کول او د پد هر چاره کې لسدل دی ملي دفاع وزارت د وزیر ارشاد مشاور پايس مند ولس پدې باندې پويس را به سوال پختنه دی اردو تاس په څومره او څډول کړی ده ولس واډی دا په پدې پويسي تاسې روماني هرڅوک چې ما سره مو تاسې پويس په ځل کې غوردا مستحبه درلود بله او د سپیټوس اف کمیسین ما ایجاد کړي د امارات په چوکات کې البته د امیر المؤمنین له حکم سره ستاسو د درو ارګانوم تشکیل وو مينې دفاع وزارت کورنی چارو او استخبارات ګورستدا چاره ډیرې سوی ګلندې سوی زیات سوی بیا کمیسول سره وویشلستو یو برخه امریتې کمیسون د چوسوم د ولیدې پوازات په چوکات کې کار کوي دا ټولی ټولو عمره مربوط دی او تسپی بیلی بیریسی د مریدی فاو زرات په چو کارت کې تسپیه مسله هم ویشل اسوه او بیا په خپل اردوګان کې مشه ویشل دي غوړت زیات تیمونه ورته وټاکل زیات زیات کمیسونه واړه واړه ورته وټاکل کې میټی تی ورته وټاکل سی بلاخره د هغو ټولو نشوړ هم دغه څه چې یو نیم سرزر ورده مرتاسي پر معیار برابر او دوله سخورشه او تر دې ربرې د پوري ا داس اردو لره لري ده, ده چې دولس و دولس د زله هر ارمان ور پر کې چې هغه لری لوردوز خو یا غورټری لوردوز خدل یا يا... یا له د هواد له ټولو ملي ارزښتونو زخدیفه همدغه چمتو اوردو موږ ودلو دردا د هغو کاوشونو نتیجه چې موږ به مملګرو امام سالو په دې برخه کې وکول د <تضح> اوردو د جوړول پرطکنياري اوردو لري د اوردو د جوړول پرمو 300 میار ټاکل معيار هغه یادځکلي <سؤال> همدارس د دې تورن مسلې یادی سابقې مهمه ده تر ټولو مهمه هغه وخت کې خبره کول چې فلسفوس سره کې ما کار کاوه چې هغه څوک چې بد سابقې ولري ولست دي بد خاطري ولري یا پولیس کې منفور وي هغه په متلق په دغه ارګانو کې نه شامل وي نو هم دغه څه ووځو په خواني کارمندان او پرسونل بكومته د سرشتون لري په ملي دفاع وزارت کې ټول په خاني کاربنات زین مونږ ته اړیکې نې چې ولایتونه وای مونږ ته وایي دوه میاشتې بعد راځي درې میاشتې بعد راځي د تر ټلو تلیفون کو ما شم پاتې ده ما په پا پایل کې ورس د ولس پختن ته ځواب وای بډیا نسوای بل تر کوم ځای چې اداراتو او اداراتو فعال فعل کورو د ټولو هغه خوستو هغه په هم دغه مسته کې خلکوباندی وو د ملي دفاع وزارت تر پراتک سره چې د فتح دوو مدري مو راز وم ما د است اعلان ورته وکړي چې هغه کسانه چې فنی او مسلکي او تخنیکی اداري پرسونل دغه دراسي خپل چارجه تنظیم کوي او خپل خپل کارون تراسته نس تروس پوریمسته البته تاسو په ریټول خلق په اداراتو کې نه ځایي افغانستان کې لوست خلک حتمانه چې غبل کارو خپاتي به اهل خلق په پاتېمو په دې باندې نو چې د مقررو ټول اهل دي او راپاته ټول نه اهل دي خدای مکه وخت پر وخت باندې متول ته زمينه برابرې ان شاء الله یو سلسله تاسو معلومه د دا تقاعد دار وانه دا. وو په ټول ادارات کې څوک د تقاعد وو تقاعد په بدل کې بخښ حتمانه حرکت سند وو تل کېږي دوله ساغه خالګوی چې د دغه ادارو دپار واروی زه د هیللرم ان شاء الله ټول هغه خلکو ته به چې د کار ولτια بولري د کار زمينه برابر شي تسهیل تقواد کیږي او نور راځي په سمیر هغه به په تیرو <applause> کې ظلم به کړی ستونزې په کې کړی ولست به سر خوګای کړی ووس بن غوړې بیا ځای پر ځای شي تاس تاس دا سی وای تاسو په مأمروانه ده ایاغه به بیا ځای پیدا کیو واسطه ولري ته دي معلومه وی چې چا چې زلمه څکړی به هغوی یا پاتنه دي په یواټ کې یا کاپاتم راځنه کوي هغوی وای چې لماسره به محاسبه کیږي ولست ورتر کې موږ نه کو زه چې معافی ده معافه اې چې سره د اماراته خواځیت په اماراته خاطر ګریوان نه رانیول کیږي هغوی ناراضي کوي ونیو وی دا هغوی معلومات ډیر جرکی تصویر کله یتوک مقرصو و نه اهل کسب په دمجازینو لیکه دهغه په اړه باندې معلومات خبري او بیاغه غوښه سي برتل کارځه د ورته کوم قطعات فعال دي زنګړيز او زواکونه او نور جزو تمنه کوم قطعات یې فعال دي مجهز دي د ولست خدمات لپاره دي وطن د ساتنې په خاطر تصویر چې اتق قلوردو مور په لې قلور دوغان او هواپایي ولوی هوايي کومنداني تركي کومنداني عمومي هوايي هوايي مصالح د خو ال... دوکانو رئيس پاره دي او د تیر کار پوجدوکي هوايي لانګړي ځواکونه بخښنه غواړم هغه مه افعال څو شیداوي خپل فرښورکي مرکز ده او هغه د فرقي په شکل کې دي يعني مستخيله فرقه هم دا راز شي د افتا په نوم فرقه ده بگرام او د عمر صالح په نوم فرقه ده بدخشان ټول پاره دي فلون لو کې وای چې د ترپینزوس زیاتې دیوالې د دغه قلدګانو مربوطه کاملاً فعال پر سره پکښ ځای پر ځای او اردو مجهز سمبال او پيونيفورمه دی پوشړی اردو او ټول سرحدات دیوال د امدګي اردو پلاست او اردو د خرګو خدمت چمتو ده تحصیل اردو پيونيفورم سمبال زبردوی خبرال پاي سو ما خو ترتیه هفتې پوري موږ په خپل یونیفورم کېدلې اي د تطبیق لپاره کوم فارمانس ادرسوي مله ورته سپیړي چې په خوښ هم د سورتو ويل کېدل چې یونیفورم د مراته خو ور مورچ د سوار لسو پنځه ترشتو مجري امریکا لومړي ورځ وو نوې کال په اسلامي په لومړي ورځ باندې لومړي قانون حکم یا هدايت د وزارت مقام صادر شو په څلور ماده باندې مشتمل باقي کې په صراحت په مقدمه کې ورسوي چې د نظم د سټیشن د مراته لپاره یونیفورم ضروری ده او په څلور ماده کې ورته تشریح شوی ده چې یونیفورم به حتمًا خولان لري د خلاصې ده حتمًا په رسمي وخت کې ټول منسوبین د ماده او د ملي دفاع وزارت استثنا پرته ټول منسوبین او اردو ټول سرتيري په یونیفورم باندې سمبالیو او تاسو په ورن وریدل چې همدارزه خپل عکسونه وو ویلو غانی وچلې دې چې اکسترېت مشران ملګرو هم په تنکړي وي ک تدبيقي بیا هم سه ستونزه پیدا کړلې دا تدبیق نکزینو کاسانه په خپل ځان وری اجازهات به کوي او پروفشن کې و اداره د اقتدارمند دندز پر رسید په حکم کې پیدا یا حکم تصریح د سلورمن ماده دغه د شغله نظارت د موضوع کې اوسر مفتشت یوه دان دغه د شدې موارد په ګټ کېوی او مقامات ته به د صلاح مقامات ته وایي تر څو هغه حرکت تمبییک او د اردو شمیر څومره ده او نور څومره اردو تارتل یو نیم سر زرمور وایولې تیر کال رئیس یې هم پر د احادمانه فی الحال کفایت ضروری نه دګان سو البته ویستې بده چم دومره په لار ده په اړه دا اوسنی شریح تو سره مطابق کفایت کوي زکه انشالله تر تهدیدات نسته خطرات کم دي او د هوا د ارزښتونو د خدیفه هم د اوردو کبله مهمه خبره په ټوله کې دا چې دومره اردو باید ولوري شود د حق اردو د امارات لخوا مو منابع او ځخه اكمال اكمال او تجهیز وکړای شي څرنم دمره اردو زوري کولی شي یو خبره باید واژیکم په دې کې محدودیت نشته امارات داسې نظام نه چې هغه محدود وي د چا لپاره خو چې په اردو جوړېدل شي دمره دی بیا دمره نه دې کې محدودیت نشته د ضرورت مطابق <applause> چې اكمال او تجهیز وکړ شي یا لازم وګرځي داسمه په بیځاف فکر څمره توان دي د فساد مخنیوي وکړي کښټون نه لري بیا هم د مخنیوي لپاره تابع نه ولڅوي چورلټ مسله انکار نکوي چې فساد به ناراضي یا به هیڅ احتمال نه ستدا خبره غلطه ده دا ولسم دا خبره اوري چوکداسي وای چې ما ما داسي زپداسي زمانګې ژوندۍ کې ژوندۍ کې هیڅ قسم <applause> فساد نهست دا خبره به غلطه ده عقل هم نه مني فساد لري دوله مخ خبره تقسیم <applause> کوي دا ری فساد مالي او اخلاقي اخلاقي خصي فر درات په سوي د تاسې ویني امر معروف هم ډیر متوجه د مرده مليت فوځ په چوکات کې حقیقي او فرنګي پنامه باندې عموميلو او ریاست ادارات او ریاست هغه ډیر کار په دې برق کې کوي د نورو ټول مسول متوجي اداري فساد څه معنی د کلی سوق نه اخر پرې زبني مقرب دغه فساد اهل کس استلګو شکهول دغه فساد دا غي ادارې د مالي او اداري خلک سرګړډي دا اداري او اماري برشد ماري د پیسو محاسبه دي تصویر وکړي ادارت حاكم سپدي وکه ټوري محاسبه د فاتل ګډ وټسیو د سرم او فتشات یوادن د امداغه د اجادي محاسبه شفافه شفافه محاسبه برامنه ټول قطعات جزو تامن کې نموږ د سویریس ان شاء الله تعالی ته ډېر بریده پر د مالي فساد مخنیوي سویده د اخلاقی فساد قلع او قاموسویده او د اداري د اداري فساد د لبیخ سترو د پار چټکې حلې ځلې روانې دي یو څوک د ملي دفاع وزارت کې دندل لري هغه ولست پامغه ولسوالي کې پامغه سیمه کې څونځې پکې شخصي مشکلات او ته جوړې دي تر زوی په خاطر تر بور په خاطر منایز سر مپټیش د ملي دفاع وزارت سې ژر په پیو کې آیا قانون به په تطبیق کې د یو شبشتنه دی, دی وکړه د ليدي پاوذر په چوکات کې په خو هم د واحد سم شکایت پنن باندې او معاونت په سر مفتشات کې سر مفتش تلور معاوناله لري یو يم داغه او د واحد سم شکایت او بل سی دا هم د راز شکایت سم شکایت دا ټول دا مربوطه هغه کله کله تاس کېوینې په قطات کې صندوقونه رازلی سم شکایت باندې کړې دا د مرضي ادارې مربوطه پدې کې دا دا اداره خپل جو موږ د اداره د فالو لپاره کوشش وکاو یو څه پښو مشمره لري لټو ورو دغه افغان دغه چې دې ټلیفون کوم اداره دی افغان وسم د کابل د کابل ورو یو څه پښو مشمره یو څه پښو نیو یا څه به 106 یا څه به 96 یو ناشپړ ولی د ترایغان زنګ ولکیر در کار بیل زوور کوم هر کله دا ټولو د دغه ټلیفون د اداراتو سره قراردادات کړي دی وې وکال د پاره سره بیا قرارداد وست دوه ته بیل مجور کول خبرې به دیږي ځکه دا خلک وسته تاسو زنګور ته وایي تجربه کولای شي دوی پورټا کیټات وايي مېرباني وکاله مې نه ز دفاع وزارت په چوکات کې مشکاياتو سره واستګي خپل خبرات وک هغوی کله کله د شکایتونو مربوط نه دي مثلا پولیس وی پوښتنه یو خاصه رزولم کولی یو بلې اداره بي له غوښمه اخلاقی کومه کوو اخلاقی کومه د شه غو پلیس ادارې ته دا غو مشردو وایو دغه شکایت ته د ادرس د ادرس شه دغه کاسه شکایت راکبه به مفتاح کوي ما ورته ویل چې دا ستای دنده د تخې به ترسو چې دغه شکایت وایي سمع نه بلکې برا شي شي دا خو یې به برخدم کدا سوي د اردو په چوکاټ خدای مکه شاپره شاپه نه تادا کړی وی حتمند په پیږي انسانیت بیا ته مزاج د سختی پکشي کله کله په ملګرو کې واځي وای لای شي وځي ویلې چې مرپاغه کې لیکلیم د چستا سیرستا راز وسته آه... څه چې تواي هغه به خوندې ویل مرسر یعنی مردسنيک دې د اخته کول دي ورته په چواني بیا وټکو دې لپاره دا, دا ادارې دي یعنی محرم دغه محرمیت مکمل مکمل حفظ دې بل کوم خبر ايوه خبر ده بهد واقعیت وبوي پروپاګاندا نه وی دي چې دا بنمو لپاره کار ونيسي بنمو لپاره ډیر خلک اخته دي راتل دي مشکل جذبه نه پېدا کوي د کاره په د نامول تو پر څوک کار کوي په خپل بدناميږي هله لرو چې واقعیت دی وایي خو البته هر څومره تېرېخ به وایي هر څومره تېرېخ وي او هر جا څرز د خبرتبي ان شاء الله تعالی ته ممکن بریده پوي رشید ګورټکی سارمو بڅشاد د ملي دفاع او ظرف چوکات کې شفافیت راستل او حساب ورکول دي څومره په دی اړه پر مخته کړل پټول اداراتو کې پټول شعبات او جزبیتامنو کې محاسبي اجازه شوی محسوبه ایجادول په خپل ګران خبره ده چې د تفاهیر ټول لټسي به ختم وله صفر ځخار شروع شوی ده محسوبه ایجاد شوی ده او د شفافیت لپاره لازمي کړنستې وی دي د وزارت په ټولو کټه چې مفد شونده پر اداري جوړول و خپل ورته چې مديريته عمومي په لیواو کې صحکار تشکیلته منزور شو په ټولو لیواو کې امریتونه نو هغه هم د دغه د څارنې شفافیت او د کارونو د معیار کولو لپاره هڅې کول په هر مجلس کې تاسو په هر غونډه کې سپین سپینه خبرې کوي ولسته په خپلوا مجاهدین باندې انتقاد کوي دا په دي خاطر د دولت خپل غني د یو کومیزاجم د کله کله داسې ماله په خواخلو تیری امارات زخه دی بوویل شدی خبر اسنه کوي مزه طبيعت غیبي دا روان شنسي چې په پیړن زار زکه چاته وګوري په هغه آلام هم بی یعنی تسنری دا کار څوک نشکوي تسنو وکوي یو راز به وکوي تل نشکوي ا هم خبره دادو چی دا ولسه ډیر څه نسی ویلې تاسو په ییږي فزله کې ډیر څه وی ارماونه نیوی لکه غوړه چا ته وندبو بله هم خبرې کومه تاسو څه وزغم خير زو خبرې ته کو پروانه دي شتي استخباراتي څه دي چی زو نه در زه خبرېږم او ولسم به دونه ویری زله هیڅ دا د خدای په مخلوق کې لشه زه نه ویریږم پر حق باندې البته زم ما حق میلم از ما د ورس حق باید زغدي فا وکم هر څه کارتوز ور ورسلی بخف کیجی خفاتی زکه دغه ورسبهانه د زره وردا دنیا زور دي څوک په دې باندې خطا وږي خو ولست ولست په هر حالات کې ولست ولست او فرمور باندې حق لري دغه ولست همیشا د جهان ملکور ته دغه ولست دغه وکول چې دغه زې پر ترا ورسوري تاته صاحب دا چوکي بستا د نور مبارک دي نیته در باندې بده و ملي یو سره نیمای کوم نیمای کوم وسو سره ما وساته زما درو درو څنګه باید دفاع وکړي مال ځان عرمس د دوه درو څنګه باید دفاع وکړي او دا ارزښتونه دي دا ملي او اسلامي او دینی و مساوي هر څه ارزښتونه هم دغه دي دا زمره دا دا دند ده په دې کې کڅوکه کڅول کېږي حقیقت باندې سپین وایو چې تلمر بس پینورتو وایي ځکه دا زمره هم دند ده او دا موږ هم صلاحيت اداري په اداري چوکات کې امر تر شفافاوي د غدد نه شې نه کوم نو به څو وایم د ملي دفاع وزیر سابيو ځوان دا هغه څو د په د ملت دردی سمره کوخخ کيتر څو نور هم ورډو میاریس یو د دې وطن د ساتن لپاره د دې ولس د ساتن لپاره او لنور سره دغه ولس لنور سره سیالک دزات زیار په دې برخه کې ملګرو استري دي خصوصا وزیر صحيتا سيادت کې د زیار استري دي او خلک به خدای شي جنبه موږ د ګمان کوي شي نو څوک وزیر د نړۍ مو ستريبي د زیات راحت زندګي وي هم موږ موږ د مورګ دي عادي زندګي وي اکثریت موږ فکرایو کې په کې راي زایونه کې وڅیړو د ما په شمول او وزیر صاحب هم دا ورځ د تبرته د نور ملګرو کوم واینان دی او کغه امارات نور شاروکه دی او کغه پر سر کې امیر المؤمنین حفظه الله د غټل کوشش دی د پارک د او د تل خبره ده د دی ده او پهخه خبره ده چې مخکې چې ما عرض وکې لږو عرضشتونو زخدیفه د پرمژ باندې فرض او دا په اردو باندې کیږي چې هغه اردو پخپله له دی قابلیت نو دا غیر د پر هڅي سوي دي او هغه څه نتجور کوي مور څه څنګه غیر ته حس په نتجکه د سوردلورو چې تاشتب کېدې سوله سم دني ویلي سوردو غیر معیاري ده اردو مد د دی ورنه دي چې زما هیڅ ځغ دی په کې یا زما ورته اله نست که اله دي ودغي اردو ته دي او دغه اردو دغه مشران راځي جوړه کړه درزياتمنه د ملي دفاع وزارت سر مفتش مفتي سب لطیف الله کی می سمون سره په خبرو کې غډونکو پیغام ولست څه ده درزياتمنه تاسو زخه ما ولست په پاپای کې دوی خبري ده څه ده مشهوري په ډول و وایم مدا ازمشن قران کې هم او اسلامي اصول هم دي چې دي په څو صبر او حوصله کبې موربامه شاوور په خپل دغه اشغال <سؤال> ورکی دا بمبارونه په خپل ورکی او د امنيتي د الله تعالی ورکی ام دراتراز نور نوډي ز په خپل په علاقو ما یعنی کوشش وکوم کاوش وکوم او ازغانم په مزدوري عرصه وکوم اوس ډیر په دغه برخه په دامنیت په برخه کې ښکول شي ستنې زماده په لاس را تلره ترقی ده نو په دغه باندې صبر وکړ به تکا دا څه ښکره یوسنه خالی وې د سنت بیا ته ځخ مخالف شان او ځین مصاېد وسويته یا درکنسوی کبرې دهغو یا دهغو رازونه نسوی درکولې یا داسې مسایل <سؤال> و چې پرغو باندې دردېدی پرغو صبر حوصله کوي او اجري پر الله تعالی ده او د لنزان تقوی ده پر د کارو کوي او رښتونی زخم چې وي چار شکایت وي هغه د مسولینو په ریورسوي کوي واري غړنورته نور کې دي نور مسولین بیا بیا جوړتوي بیا بیا جوړتوي او د خپل حق ته سالیم حق د لر سترارو د پار دی په سالیم ډول باندې خپل کوشش وکړم ډیر زیات مننه زه هم د تاسې ولا کمانډ مس هميشه غواړم تاسې وو ګورم تاسې نه مشوره وکړم ترڅو ولسته من غوړم ډیر زیات مننه لا بیا په هیله مو قرم لیدونکه تاس نه هم مننه سه د پایتښبب الماسر ملټیاو کړله تلی په افغانستان تربیه خدای پامن هیڅ اړ خوشاله شي بيولري زوبولند شندمې